و د خدای فضل شکر تاسو ښه یاست کورنۍ کراري ده خیریت پرې شکر دی وروره ته ښه یې و خیر اوسې زه دې وپېژندمه اوکې کاري صاحب راته وویل اوکې دلې په کندهار کې در سره په تماس کې یم زما سره په انټرنیټ ډېر خلک دي او ډېر خلک فکر یې خراب دي زما څه معلومات غواړي ستاسو مننه کوو چې په دې برخه کې همکاري کوي د ده په اړه که لږ معلومات راته راکړي ستا نوم چې شي وبخښه کفایت الله جان نو په دغه اړه ته معلومات راته راکړه زه به هلته خپاره کړم وروره معلومات خو دغه څه چې ما سره راټول کړه هغه به زه درته ووایم اول د واره چې دغه کوچنی ولوېدلی دی برمې ته په 16 متره کې بند دی ښه په 16 متره کې هغه ځای چې ولو هغه نو کې ګردا و داسې 3 متره ډېر پراخه ځای دی ښه ښه بیا دلته انسانانو په زور سره باره راپورته کوي دی په پارسل کې دی ښه ښه په پارسله کې چې یې راپورته کړی دی درې ځایه راپورته کړی دی تقریبا 19 مترو ته رارسولی دی ښه ښه د 19 مترو څخه وروسته باره بیا ښه زور ورسره کړی دی کرار هغه رسۍ پرې سوې ده ښه پرې سوې ده رسۍ پرې سوې ده هغه کوچنی اوس نه کښته ځي نه لوړ ځي په هغه ځای کې بند دی ښه ښه نو هغه رسۍ چې د رسۍ په توسط چې د ده امید و چې یو څه راپورته سي هغه هم پرې سوې ده چې هغه هم پرې سوې ده اوس نو دوی داسې چسپان د کار شروع کړی دی چې وایي چې ژر بس انشاءالله ماپښین یا مازدیګر ته ژر راوخېږي نو چې رسۍ پرې سوې ده د کوچني د ژوند معلومات شته او اکسیجن یو ترتیب ورته برابر دی اکسیجن ورته شته پیپ ورځړولی دی هغه مترونه کم هغه دوی معلوم کړي دي چې دی په دغه مترو کې دی هغه د پیپ ورځړولی دی ښه ښه او د کومو ځایو څخه خلک هلته درغلي دي خلک نو والله د هغو نږدې کل د خو تقریبا د کلاب د کندهار حتی د کلا چې تېر شي هغه په ولسوالۍ چې دي د دغو منطقو خلک راغلي دي مسلکي کسان د کومو ځایو څخه درغلي دي د کابل د ارګو د حکومتي چارواکو د لوري څوک درغلي دي حکومتي چارواکي د زابل خپله والي دلې دی ښه چې هغه دغه کومه ورځ چې دی ولوېدلی و د هغې ورځ د ماښامه څخه د لرې د دې اوسه پورې ښه ډېر ښه نور نظامي خلک هم ډېر دغه غټ غټ خلک راغلي دي خو موږ داسې شناخت نه ورسره لرو دلیل جناک ورته کوم په وس د دوی هغه کار کوي هغه ورته بله و کفایت الله صاحب ته خپله په هغه سیمه کې اوس عمرې یې اوس ورته ګورو خو چارواکي دلیل دي هغه څوک نه پرېږدي دلیل دلته انګېزه ده وایي هلته تلیفونونه کار نه کوي نو ستا تلیفون څنګه کار کوي زما تلیفون زه داسې بل ځای ته ختلی یم دوی ته ګورم کار کوي ستا غږ زه تر ټولو خلکو رسوم هیله ده موږ ته په دې برابر همکاري وکړي ډېرو خلکو فکر خراب کړي او څو فیصده امکان شته چې کوچنی دې وژغورل شي انشاءالله 50 فیصده امکان شته اوس چې دا رسۍ تېر شوې ده د دغه څخه وروسته نو خدای تعالی ته معلومه ده چې څنګه به شي ښه که چېرې بله رسۍ ور وځړول سي کوچنی خپله نو نه سي تړلی یا کوچنی تقریبا د 3 که د 4 کالو کوچنی دی نو کوچنی چیرې کولی شي چې بیا هغه پارسل کې رسۍ غوټه کړي یا خپله ځان پسې وتړي اول کار دا پارسل چې په رسۍ تړل شوی و دغه ورکښته سو دلته کوچنی خپله دا پارسل تور وختي که څنګه چې هغه ځای چې ولو چې اوله پلا ځای چې پکښې و هغه ځای پراخه ولو ښه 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 په هغه پارسله چې کښېنستلی دی وروسته بیا دوی درې ځای راپورته کړی دی دا چې 19 مترو ته یې رارسولی دی دا چې په مالې زور سره زور یې دونه نه دی ورسره کړی هغه ځای پراخه و ښه سم کې را روان دی ښه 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 الله پاک دې بس هغه ځای په تن سره صحیح دغه شوله پرې شوله دی بس دی هغه ځای بس موږ به دعاوې کوو الله تعالی دې غیبي خپل خیر ورته پېښ کړي ډېره مننه د معلومات څخه چې زه بیا هم در سره په تماس کېږم صحیح دي خیر الله دې درسره